دا ډیره ګرانه شوه همیشه نیو چلو یو لا تسمعوا لهذا القران دا مولا چې درس کوي نو ته مکی نه اول میشه نه دا چلو لا تسمعوا لهذا القران دوی میشه نه ور سره دا چلو چې د قران کریم په مقابله کې به ډمې راوستي ایشه به راوستو ډمې ایران ډمې به راوستلې نظر ابن حارث او هغه چې کمدنو غړاولې د بیت الله شریف سره بار به ډمې غړاولې د دې د پاره چې دا خلک هغه ته شي لاړ شي دا مقابله شي وا لا اول حدیث دې ځای تفاسیر دې ځای کې ټول اولنې دا معنی کوي چې هغه مزامیر غانې او بجانې دي د قران کریم نه خلک اړي په دې طریقه باندې په دې سبانې طریقه دا د شیطان اصل روپ دی د شیطان اصل روپ شیطانیت اخکارا که ډمی جینا که که نه چه دا قرآن نپی خلق سکی مارو مارو دا گوره گناه دی که نه اخکارا دی لگه ولکه ډمی جینا که گناه نده یعنی دا خدای بندگان دا د شیطانیت دی د شیطان اصل جامه دا شیطان په اصل جامه کې چې کومو د قران مقابله لاره لري لا اقعدن لهم صراطک المستقیم پوهیږي کنه الله ول حدیث د قران مقابله بل ول حدیث باندې وکړه تفاسیر ګوري کتابونه ټول بداوی چې غانا بجانا حرامه غانې بجانې سری حرام دي دا شیطان دی شیطانیت ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم دنو دې ته صوت د شیطان ویل دي سید صوت د چا ویل دي شیطان ویل دي او سماع الملائی والجلوس علیها فسق والتلذذ بها کفر پور الفاظ راغلی دي ټیک ده چې غانه بجانه اوریدل او په دې مجلس کې ناستا دا کفر دی او دینه سور غستل مزی غستل بس دا اشاره ده دې خبره ده چې دا سړی کافر کېدو والے دی زمان خبرو پوئی گا لکه زمانا نرم پتاسو پیدا نکی پا دی مبتیانو کی یکی نی خبر دا زد دورا لکه داغا توی ما توی زمان پا داغی کنیشتی خو لکه دی سماو الملاوی جزر و تلز زبیا کفرون لکه گنا ما دورا لکه داغا و توبا خدای توی اللہ زمان پتو بود و تلز زبیا کفرون دا شیطانیت اصل جامعه دا قسنی خلق اغی گانی تا فیلم تا دیتا دا سر ناجائزم نو ناجایزم نوی بلکه زنی بگه داوی چه موسیقی در روح غذا دا موسیقی وی در روح سشه دا غذا دا دا سه دا دا روح نه دا شهوات و غذا دا خودی روح و شهوات پیشنی نه روح و شهوات نه پیشنی دار شهوات و غذا دا در روح غذا قرآن مجید دی دایسی کمدنو را دا غکرو اوسم تو گورا مسلمانان لکان قرآن منی پیغمبر منی قیامت منی الله منی خو قرآن لنرازی دا اللہ عبادت نپیجنی دا قیامت تیاره نپیجنی خبر روانه پوشل کنا دا اللہ رب العزت حکومت نپیجنی دا پیغمبر علیہ السلام سنت نپیجنی دا دی چه تا جڑا و لٹائی ندو سیزو ندی یو چه کمدنو مغربی تعلیم او دویم گانی او بجانی گانه او بجانه او فیلمونه دا چه کمدنو در دی قرآن مقابله لرالد در خلقونه اللہ ایرد و آخرت ایرد هر ستنه ایرد لهو الحدیث ما الهاکا و اشغلکا عن ذکر اللہ چه دا اللہ رب بولیزد دی کتابنا دی غافله کی بس دا چه کمدنو لهو الحدیث لهو الحدیث دا قده اقبال او زی که وی چه شیطان چه کمدنو مشوره او کلو گد نظم نلکا اغوی چې دا خلک چې کمندنو د شیطان مجلس شورا وا پاغه کې وی چې یاره د مسلمانانو سره د شرع پیغمبر د قانون الهی فکر پیدا نشي اغوی وی د خانقاهي نظام په ګرادن نکا چې ذکر او فکر او دا په ګرادن نکا چې دا کوي او د شریعت د قانون ته فکر نه نو دې ځکه اقبال وی چې شیطان مشوره وکړه چې لکه
روب بدل کا اوسو تر سکا بدل کا یعنی پا دینی دا دین نسکا واراوا پا دینی دا دین نواراوا چه سحر ذکر کوا مخام ذکر کوا خانقا کے ناسیا چه قانون الہی تیفی کرو نوی چه دا اللہ رب العزت قانون پا دنیا سے شی راشی نوی پا دی بانی اختا کا اوس شیطان لروب بدلولو تاجتو نشت دغ مشورت شیطان منسوخ شوا اقبال سے کما کڑی واو شیطانانو صحیح دا کنا آغا زان لا اوس چه کمدنو شیطان بیا پا خپل اصلی شکل کسو شو لا هو الحدیث پا شکل کی مسلمانان دا گانو دا بجانو تقریبا 80% مسلمانان پا دیکی مبتلا دی چه اغای گانے بجانے فلمونا ڈرامے اغا چه کمدنو خپا بر مٹ باندی گو خپا بر مٹ باندی مولان و طالبان پا کیوں مبتلا دی اللہ من شاء اللہ فیسبوک او موبایل دا چې راغلی دي مخالکه تباہ او برباد کړ روحانیت تباہ او برباد داږي چې کندنو ډیر وختونه هغه په تصویرانو قتلو باندې په تصویرانو جوړولو باندې داږي په شیر کولو باندې هغه ته په ماشاءالله لیکلو باندې پدی باندې چې کندنو سر کی ډیر پدی باندې سر کی لا هو الحدیث فضولیات باندې اختشو د الله د حکم دا اللہ دی کتاب دا اللہ دی قانون دا قیامت تیارے اغتینا ٹول پاتش لا هو الحدیث ومن الناس من یشتری لا هو الحدیث اوزن پا خالقو کیا غدی چاگئی اخلی جکم دنو لا هو الحدیث فضل خبر لرا لیز اللہ عن سبیل اللہ چه گمرائی کلک دین دا اللہ نبی دلیلہ او جوړ کی دې نه غف نو الله کتاب او ته غفخاري بالکل سویل کو سړې نشي اولائک لهم عذاب مهین افسوس افسوس چې کمندونو د دیندار خلقونه دي چې هغه هم چې کمندونو د الله کتاب له وښنه ورکی کنا وای تا خذا اوزوا اولائک لهم عذاب مهین داخلك چې نه دي له عذاب شرمونکه او کلم چولستل شي بدای باندې آیاتونه مې نو الله مستكبر او اوریده.